بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د طریقة العصریه د اولې حصې الدرس الحادي عشره یولسم درس دی. الدرس الحادي عشره یولسم درس. نور 11 ته 11 وی او یولسم ته 11 ته 11 وی. ٹھیک شو جی. الدرس الحادي عشره یولسم درس او سبق نمبر 52 دی. ضروری قاعدې راله په دې درس اخره کې راکړي دي. هغه قاعدو باندې که موږ ځان پوه کړو نو بیا به انشاءالله د درس د ابتدایي سبقونو نه باندې به موږ پوره درس باندې به بیا پوهېږو. خو دا قاعدې او دا الفاظو معنی دا یادول ضروري دي. اوله قاعده یې راله راکړې نحنو چې کله زه خبره کومه او موږ 2 کسان یو یا موږ 15 کسان یو یا 10 یو یا 20 یو یا 10 یو نو موږ به ځان لپاره نحنو لفظ استعمالو. یو کس چې یوازې وي هغه به وایي انا معنی ده زه. او چې کله موږ 2 شو که نه نو بیا به هم نحنو وایو او که 3 شو بیا به هم نحنو وایو که 4 شو بیا به هم نحنو وایو که 15 شو بیا به هم نحنو وایو او که 1000 شو 10,000 شو 1,00,000 شو که ښځې وي هغه به هم نحنو وایي او که سړي وي هغه به هم ځان لپاره نحنو استعمالوي. که یوه ښځه وي هغه به هم وایي انا او که یو سړی وي هغه به هم ځان له وایي انا لفظ دا انا ضمیر چې دی انا ضمیر دا د مذکر او مؤنث دواړو دپاره استعمالیږي. انا چې یوه ښځه وي هغه هم ځان دپاره وایي انا زه او که یو سړی وي هغه او یو کس وي نو هغه هم ځان یادوي نو هغه به وایي انا زه. اوس که 2 سړي وي نو هغه به هم وایي نحنو او که 2 ښځې وي نو هغه به هم ځان لپاره نحنو ضمیر استعمالوي. که 15 سړي وي هغه هم ځان لپاره نحنو ضمیر استعمالوي او که 15 ښځې وي نو هغه به هم ځان لپاره نحنو ضمیر استعمالوي. او که اوس ښځې او سړي ټول یو ځای وي هغوی خبرې کوي نو هغوی به هم ټول دا ښځې سړي دواړو دپاره به دا نحنو ضمیر استعمالیږي. نو دا د متکلم چې څوک خبرې کوي. زه اوس خبرې کوم زه متکلم یم. نو که زه یوازې خبرې کوم نو زه واحد متکلم یم نو ما ته به زه به ځان لپاره انا لفظ استعمالوم. اوس که موږ 2 کسان یو 2 متکلم شو زه هم خبرې کوم او دا هم خبرې کوي موږ 2 متکلم یو. ٹھیک شو. نو بیا به موږ ځان لپاره نحنو ضمیر استعمالو. نو دا نحنو دا د متکلم یعنی خبرې کوونکی. متکلم چاته وایي چې څوک خبرې کوي خبرې کوونکی ضمیر دی. دا د متکلم یعنی د خبرې کوونکی ضمیر دی. دا نحنو ضمیر د تثنیه 2 ته وایي. 2 ته یو ته واحد وایي 2 ته تثنیه وایي چې د 2 نه زیاتېږي هغې ته جمع وایي. دا نحنو ضمیر د تثنیه یعنی 2 او جمع یعنی د 2 نه زیات او د مذکر سړي به هم ځان دپاره استعمالوي او د مؤنث دواړو دپاره استعمالیږي. نو نحنو ضمیر باندې پوه شوئ دا د تثنیه متکلم ضمیر دی او د 2 دپاره هم استعمالیږي د ډېرو دپاره هم استعمالیږي د سړو دپاره مذکر دپاره هم استعمالیږي د مؤنث دپاره هم استعمالیږي. دویمه قاعده یې راله راکړې انتما دا د 2 دپاره استعمالیږي. نو دلته ورته ما لیکلي دا د مخاطب یو مخاطب وي مخاطب هم متکلم ته وایي یو مخاطب وي مخاطب په دې طوا باندې زبر مخاطب حاضر ته وایي حاضر ته. ټیک شوه. نو انتما دا د مخاطب یعنی د حاضر تثنیه ضمیر دی. دا هم د 2 کسانو دپاره راځي. اوس مخې ته یو سړی دی نو زه به ورته یم انت او که 2 سړي وي هغې ته به ویم انتما. دا زما مخې ته یو سړی دی زه به د دپاره انت ضمیر استعمالوم انت ته او د 2 دپاره به ویم انتما تاسو دواړه. نو دا انتما دا د مخاطب یعنی د حاضر مخې ته چې څوک حاضر دی وي دا د حاضر تثنیه ضمیر دی د 2 کسانو دپاره استعمالیږي. د مذکر دپاره هم انتما استعمالیږي. 2 مذکر دي د دوی دپاره هم انتما استعمالیږي او که 2 مؤنث وي دوی دپاره هم انتما استعمالیږي. د دواړو دپاره د انتما ضمیر استعمالیږي. که یو مذکر وي هغه ته به دا ما سره یو مذکر دی زه دته آواز کوم زه به دته یم انت او که دا مؤنث ته نو زه به ورته یم انتی باندې به بیا زیر وي او که دغه وي مذکر وي نو انته او که مؤنث وي نو انتې. خو که 2 وي 2 کسان دي دا ګوره 2 شو 2 دي
نو دی دواړو دپاره به زه انتما استعمالوم که دا دوه سړي دي دی دپاره به هم انتما استعمالوم او که دا دوه ښځې دي دی دپاره به هم زه انتما استعمالوم ټیک شوه نو دا انتما دا د مخاطب یعنی د حاضر تسنیه ضمیر دی تسنیه دوو ته د دوو کسانو دپاره استعمالېدو والا ضمیر دی د مذکر دپاره هم د دوو مذکرو دپاره هم استعمالیږي او د دوو مؤنثو دپاره هم استعمالیږي یعنی د دواړو دپاره استعمالیږي ټیک شو جي اوس دریم ضمیر یې راله راکړی هما ٹھیک شو جی اوس وګورئ دا یو دا خوا کې مې نه دی دا غایب دی موجود نه دی یا موږ سره ناست دی خو زموږ د دې مجلس نه لرې ناست دی نو د هغه لپاره به موږ هوه ضمیر استعمالو هوه او که دوه کسان وي که نه د یو دپاره به موږ هوه ضمیر استعمالو او که دوه غایب وي موږ نه لرې وي هغې دپاره به هما ضمیر استعمالو هما معنی هغه دواړه هما هغه دواړه انتما تاسو دواړه انتما تاسو دواړه هما هغه دواړه هما هغه دواړه که دا هغه غایب دوه ښځې وي نو هغې دپاره به هم هما ضمیر استعمالو او که دوه سړي وي د هغې دپاره به هم هما ضمیر استعمالو نو هما دا د تسنیه دوو ته وایي تسنیه غایب ضمیر دی هما د تسنیه غایب ضمیر دی هما د تسنیه غایب ضمیر دی د مذکر د دوو مذکرو دپاره هم استعمالیږي او د دوو مؤنثو دپاره هم استعمالیږي د دواړو دپاره استعمالیږي ٹھیک شو جی که دوه مؤنث غایب وي هغې دپاره به هم ته هما ضمیر استعمالوي که دوه مذکر غایب وي نو هغې دپاره به هم هما ضمیر استعمالوي که دوه مذکر دوه سړي هغه حاضر وي نو هغې دپاره به انتما استعمالوي که دوه ښځې حاضر وي نو هغې دپاره به انتما استعمالوي او زه خبرې کوم یو قسمه نو انا به استعمالوم که موږ دوه شو نو موږ به نحنو استعمالو که موږ سړي یو هم به دوه کسان یو نو هم به نحنو استعمالو او که موږ دوه ښځې یو هم به ځان لپاره نحنو ضمیر استعمالو نو دا زموږ دا قاعدې ضروري وشوې څلورمه قاعده یې راله راکړې څلورمه قاعده دا واورئ وایي که چېرته دوه بدل څیزونه یا کسان وي دوه بدل څیزونه یا خلق وي که چېرته دوه بدل څیزونو طرف ته اشاره کول وي چې دا دوه کسان دي یو کتاب دی یا یو خالد دی یو محمود دی دا دواړه بدل دي دواړه خالد نه دي دام خالد دی او دام خالد داسې نه دی یو خالد دی یو محمود دی دواړه بدل دي که نه نو د دواړو دپاره به د دې دواړو په منځ کې به زه واو ضمیر دا واو لفظ نه دی واو دا یو ګوره واو معنی دا اردو کې وایي اور او موږ په پښتو کې وایو او نو دا واو به ورله استعمالوي دا واو به ورله خامخا استعمالوي نو که چېرته دوه بدل څیزونو طرف ته اشاره کول وي نو د دواړو په منځ کې به واو ولګې او جدا به یې جدا یعنی بیل به یې وي لکه هذا د یو دپاره راځي هذانې د دوو دپاره راځي هذانې خالد و محمود هذان خالد و معنی ده او محمود هذان دا دوا خالد او محمود دی ٹھیک شو اوس ګورئ هاتانی دا دوه ښځې فاطمه و زینب عرب په آخري حرف ساکنی نو هغې وي فاطمه و زینب هاتانی دا دواړه ښځې فاطمه و زینب هذانی دا دواړه سړي یا ته داسې وایه هذانی دا دواړه یا داسې وایه هذانی دا دواړه سړي خالدون یو خالد دی و محمودون او یو محمود دی نو د دواړو بیل یو خالد دی یو محمود دی نو په منځ کې به ورسره واو لګې دلته یو فاطمه ده یو زینب ده نو په منځ کې به ورسره واو لګې نو دا څلورمه قاعده وه اوس یې مونږ یو تنبیه راکړې یو خبرداری راله راکړې ده یو ضروري قاعده یې راته بیان کړې ده دلته نوټ راله راکړې نوټ چې دا ځان سره نوټ کوئ ګورئ د جسم چې کم اعضا یو وي کم جوړ د بدن یو جوړ وي ٹھیک شوه لکه رأس یو سر دی د انسان یو سر وي که نه رأس سر انف پوزه یوه ده که دوه دي یوه ده که نه نو پوزه رأس سر انف پوزه نو دا اعضا چې د بدن یو جزء یو حصه وي اکثر مذکر وي دا به مذکر وي اوس رأس دا مذکر دی انف دا مذکر دی
دغه شانتې نور د انسان قلب زړه ته وایي دا مذکر دی او چې اعضا جوړه وي او چې کوم اعضا جوړه وي نو داسې اعضا به همیشه مؤنث وي داسې اعضا به همیشه مؤنث وي لکه ګول تا پکې وي او که نه وي که ګول تا پکې وي او که نه وي لکه یدن ید لاس ته وایي نو لاس وګورئ دوه دي که نه دوه نو چې د بدن کوم اعضا جوړه وي دوه وي هغه به مؤنث وي چې کوم اعضا یو وي لکه سر پوزه نو دا به مذکر وي اذن غوږ ته وایي نو ګوره غوږونه دوه دي نو دا مؤنث دي ځکه جوړه شو او عین سترګې ته وایي نو دا هم دوه دي نو دا مؤنث دي ٹھیک شو نو دا زموږ سره دا مو شو اوس یې را لښکته راکړي د الفاظو معنی نحنو یې راکړی دی نو نحنو معنی ده مونږ دوه کسان هم ځان لپاره مونږ وایو او د دوو نه زیات کسان هم مونږ وایو واو معنی ده او کف چې دی تلی ته وایي تلی ته اردو کې ورته هتیلی وایي هتیلی ٹھیک شو کف تلې د لاس دا تلې نه دی یو ګیر چاپېره دا ګوتې دي او دا منځ کې را تلې دی نو اردو کې ورته هتیلی وایي او موږ ورته په پښتو کې تلې وایو او په عربۍ کې ورته کف وایي کف ٹھیک شوه انتما معنی تاسو دواړه انتما تاسو دواړه زهرتون معنی ده ګل زهره ګل سنن غاښ ته وایي غاښ یو غاښ ته سن وایي سنن غاښ ما ورته لیکلی غاښ سنن غاښ ٹھیک شوه او ټولو غاښونو ته اسنان وایي جمع اسنان دی هما معنی ده هغه دواړه دا د غایبو دپاره استعمالیږي د دوو غایبو دپاره که هغه سړي وي او که ښځې وي ٹھیک شوه هما هغه دواړه او قلبون دی قلبون عرب وی قلب زړه ته وی قلب غټ قاف سره د دوو نقطو والا قاف سره چې دی قلب وي نو دا زړه ته وی او که نه دا یوې نقطې والا دا یو دغه داسې اوږد کاف ته وي کاف باریک کاف ته وي کلب سپي ته وی کلبون سپی کتا نو الفاظ بم تلفظ بم زده کول غواړي قلب موټا قاف چې ورته وایي موټا قاف ډبل قاف دوه نقطو والا قاف د دې سره چې قلب ووي نو زړه ته وایي او که نه کلب دی ووي باریک کاف کلب سپي ته وایي نو دې کې هم لږ فرق کوئ نو دا زمونږ د الدرس الحادي عشره د 11 درس اولنی سبق او په دې اولني سبق کې دا ضروري قاعدې او بیا ورپسې د الفاظو معنی مې زده کړې نو راتلونکي درس پورې اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الکلام